الرحمن الرحیم قرآن پڑھے آسان تجوید کے ساتھ، قرآن اوے دا آسان تجوید سرا، دریم نمبر صفدا او سبق نمبر اغم دریم دے صوتی ترتیب زمو شروع دریم نمبر سبق ہو دریم نمبر صوتی ترتیب کے کم دریم نمبر گروپ تے دو حروف اغا دے تا دا اور توا ادری حروف تے ددی د مخرج بارہ کی اور صفات بارہ کی اور شکل بارہ کی چدا حروف شکل لحاظ بانے سنگل لکھ لے کی دا بس دکو او صحیح تلفظ بانے بدا یادو لڑمبے حرف تیمون سرا تاب، دویم حرف تیمون سرا دال، اور دریم نمبر حرف تیمون سرا توا. شکل پہ اعتبار سر دا حرف لکھ لے کی دا سے دا تا پا شکل کی تا، او نم ددی حرف تے تا، او آواز ددی حرف تے کدی بانے مون زبر واچو بیا با تل اس تلے کی گی، کدی بانے حرکت مون بدل کو زبر پزے بانے مون پیش کو بیا با تو وی لے کی گی، او کد زیر کو بیا با تی وی لے کی گی. دا خو شکل شکل بیا کله د حرف هغه مختصر راځي، کله مکمل راځي، او بلته ویل شي دریم نمبر د حرف چهره. نو موږ ویل چې حرف چهره د بعضی حروف وي د بعضی نه. مکمل شکل د تا د پاره داسې دې شکل کې راځي، او مختصر شکل د مختلفو صورتونو کې راځي. یو شکل داسې راتلی شي چې دا اخیری حصه دې کټ شي، وړومبی حصه ولیکل شي، باندې دوه نقطې وشي، آی ته بیا ته ویل کېږي. یا کله داسې منځ کې چې د کلمې منځ کې راشي بیا دې صورت کې لیکلی کېږي، او کله دا د هی په شکل کې یا د ها په شکل کې لیکېږي، ها لیکلی شوی وي او هغې باندې بیا دوه نقطې وي، کله دې صورت کې کله دې کې. نو دا خو مختصر شکل شو، مکمل شکل داسې راځي او چهره داسې چې اول حصه ترې واغستې چې اخیری کټ شي. نو شکل یې دا شو، نوم یې دا شو، او د دې دپاره کوم آواز دی هغه د زبر په صورت کې هغه طوي لیکېږي. شکل د دې تا د صورت کې راځي، او نام داسې دی. بیا د دې حروف د درې واړو د تا د توا کوم مخرج دی هغه دی د زبان اړومبی حصه. لیکن د زبان د اړومبی حصه دا چې کله موږ زبان صرف یوازې مخرج نه دی، بلکې دا به د غاښونو سره یا د خولې کومې حصې سره ټکراویږي، بیا به حروف ادا کیږي. نو د دې درې واړو حروفو دپاره اړومبی مخرج کومه حصه ده هغه د ژبې اړومبی حصه ده. لیکن دا اړومبی کوم دوه غاښونه دي د جرړو سره چې دا زبان اولې سره ټکرو شي، دې نه دا حروف ادا کیږي. لکه زه لاس اشارې سره تاسو ته خیمه، دا لاس دا مکمل دا ژبه شوه، او دا غاښونه دي برني، او دا اړومبی دوه غاښونه دي د دې د جرړو سره دیزي سره چې د ژبې دا اړومبی حصه ملو شي، دې نه بیا تا دا توا ادا کیږي. یعنی دلته چې کله جنگی دا غینا سا دا وا ادا کېده، کوم چې موږ سبق نمبر دویم کې ذکر، او د تا دا توا د پاره کوم مخرج دی د ژبې دا اړومبی حصه ژبې سر، او د غاښونو دا اړومبی کوم دوه غاښونه دي دا چې مخامخ بره خولې طرف ته کوم جام نه کوم لګېدلی دي دغه جوړو سره ولګي اخیر دا غاښونه چې کوم دی نه راوتی دي دغه دینه دا تا دا توا ادا کیږي. دا خو مخرج شو، مخرج هغه دي ته چې کوم دی نه حروف ادا کیږي. دې چې کوم صفات کیفیت ته چې دا هر په څنګه ویلې کیږي، نو دا لومبه خدا چې دا درې واړه حروف دغه دي، دا دوه حروف دي کې باریک دي، دا تا او دال، او دا اخیری کوم حرف ته توا، نو دا موټا دی تا او دال، اے باریک حرف ہے او ارتوا اے موٹا حرف ہے. اور کتاب میں اس کے لیے جو مثالیں ہیں صفحہ نمبر 3 پر وہ یہ ہے، تا دے پار مثال کم رکھے تا تا جن تا تا جن تا تا جن، دال لپاره کوم مثال لے دا دراجتن دراجتن دا دراجتن، او توا لپاره کوم مثال لے غا قاب قبقن. دا دی باندې بار بار پریکټس پکا دے، دوہری پکا دا چې دی حروف کم تلفظ دے اغه صحیح شو دے کې خو مهارت پیدا شي، ځکه دې کې مهارت پیدا کول دی کې کوشش کول اغه د دنیا او د آخرت د اجر باعث ته او ذریعہ ده، او د دنیا او د آخرت د خیر لپاره یو ذریعہ ده. حدیث کی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چې کوم خلق قرآن شریف کی ماہر، نو الماہر بالقرآن مع سفرۃ الکرام بررہ، قیامت کی بداد عزت مند و فرشتو سر. نو لہٰذا د دنیا و د آخرت د کمال پیدا کېدو د پاره دی حروف کې اخ کمال پیدا کول پکار دی، خو کوشش پکې پکار دی چې قرآن شریف صحیح تلفظ سره الستے شي، اخ آواز سره الستے شي، ځکه زمونږ ترتیب هم غو صوتی ترتیب دی، صوت ویلی شي آواز ته،
او حدیث کې دی رسول الله فرمایي زین القران بالاصوات، تاسو د صوت او आवाज په ذریعہ باندې تاسو قران شریف ته زینت ورکې، دای ته خاص ورکې. نو لہذا دې کې کوشش پکار دی، او خاص کر زمونږ اداري یا کریکٹر فاونډیشن ایجوکیشن چې کوم کوشش کړي دا کتاب ډیزاین کړي دی، تیار کړي دی، او خواري کړي دا. نو لہذا دا قابل ستایش ته تعریف قابل نه، او زمونږ اداره شدید لپاره کوم کوشش کوي او کوم دی نور کتابونو کې دا شامل کړي دی، باقی د پیریډ دی، لہذا دې فائدہ اغست پکار دی. نو موږ به په ترتیب په مزه مزه باندې حروف خیو، دا به تاسو زده کوی، کوشش پور کې کوئ.